أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما فیاض منده او د یو سی بګړګنج د واټري چیرمن یم او دې ټن کې ما سره کوم دی نو نیم بچا او مون سره کونسلر ولاړ دی او د دبليو سی سیم مرګي او مولار دی چې پرون ما چې کوم دی کمپلینټ وکړو زه دبليو سی سیم ته لاړم او کمپلینټ دلته ورلم او ما د خپل طرف نه چیرمن د بګړګنج د واټري د طرف نه ما کمپلینټ وکړو چې وای دې کې ما شي راغلی دلته زموږ ډېر غټ پیشنټ راته دی په دې مرض باندې مبتلا شوي دي نو الله دې دبليو سی سیم والا قدر دې الله وکړو زه د هغوی چې کوم دی ډېره شکریا ادا کوم د کپنې ډېره شکریا د دبليو سی سیم ادا کوم چې هغوی زموږ په یو کمپلین باندې پورې ځان نه ورسو او الله ګوا دی چې داسې دوایي اچولې ده چې زموږ اوس هم سپېمې سوځي ښه تېزه دوایي ده او غون بګړګنج واټري چې کوم دی نو انشاءالله د ډینکي د ختمېدو د خاتمې کار زموږ د سپرې وشو نو زه چې کوم دی د دلي انتظامي زه چې کوم دی د ډبلیو سی سیمو بیا بیا شکریا ادا کوم او زه ته مکمل مطمئن یم علاقه ته مکمل مطمئن ده او زمونږ هم چې د ډبلیو سی سیم په موږ باندې هم څه ښېګړه راځي نو موږ به حاضر یو په هر کار کې انشاءالله ورسره ډېره شکریا ډبلیو سی سیم ډېره مننه